سلامونه هیوادوالو، ستړي مسې، خدای مخاد لره، آباد لره. تاسو به خبر یاستئ چې په وروستیو کې د هیواد په ډیرو سیمو کې سیلابونه راووتل او دغه سیلابونو افغانانو ته، مظلومو او ناچارو افغانانو ته مالی او ځاني زیانونه واړول. په دغه سختو حالاتو کې اړتیا ده چې باید موږ تاسو ټول په یو مټ باندې یو لاس شو، په اتفاق شو او د خپلو ناچارو سیلاب ځپلو مرسته وکړو. په دغه لړ کې په داخل د هیواد کې او له هیواده بهر چې کوم افغانان دي، مخلص ملګري دي، د خپلو کلو، د خپل وطن، د خپلو ملګرو له ادرسه کوم چې مخلص ملګري دي، د دې افغانانو لاسنیوی وکړي، د دوی سره لږ یا زیات مرسته وکړي. حالات داسې راغلي که چېرته یو بل ته لاس ورنه کړو، له سختو مشکلاتو او ستونزو سره مخامخ شو. هر څوک چې په دې لاره کې په ډېر اخلاص سره قدم ږدي، په ډېر اخلاص سره زحمت وباسي، د هغه لاسنیوی وکړي تر څو د خپلو افغانانو لاسنیوي سره وکولی سي هغوی ته د آرام شپې او ورځې برابرې کړي. باور په خدای وکړي چې زموږ افغانان په دې وختونو کې څوک چې سیلاب ځپلي دي، د شپې لپاره د آرام بستر نه لري، د خېټې لپاره ډوډۍ نه لري. دا هغه څه دي چې موږ او تاسو ته له خدای پاک نه وروسته سترګې اوړي، او موږ تاسو باید په ډېر باوجدانۍ سره، په ډېر په ایمان سره د دوی لاسنیوی وکړو، همکاري ورسره وکړو. یوازې پیغام تاسو ته درمه چې د خپلو افغانانو لاسنیوی وکړي او مرسته ورسره وکړئ.